دا اره ده او دا ریپیر کول غواړي. صحیح ده. دې ته به لاس کې چینج کوو او تیره کول خو یو زموږ جوړ کار دی. بس شروع شو اجي راځه کار ډیر دی راځه ما ته دې مونږ او روټي وټي لوم دا سره وای کړه دې سره وسته چل کې دا کوا